تکبر په څه خبره تکبر سله پکار دی تکبر په څه خبره تکبر سله پکار دی چې ښایسته ښایسته مخونه ټول د خاورو پیداوار دی چې د خپل ولس خیرخوا دی یا د خپل ولس غمخوار دی یا خو عمر له پدار دی او یا عمر له غدار دی چې د خپل ولس خیرخوا دی یا د خپل ولس غمخوار دی یا خو عمر له پدار دی او یا عمر له غدار دی او بس یو زور باندې مړ یم بس یو ما ته قدردان دی نو جانان کم افلاطون دی خو زما په شان روزګار دی بس یو زور باندې مړ یم بس یو ما ته قدردان دی نو جانان کم افلاطون دی خو زما په شان روزګار دی چې نفرت په بیه واخلي دا د دې ټولو شاعرانو ته د اوس وخت ډالۍ چې نفرت په بیه واخلي یا سودا د ضمیر وکړي یا د دې دور شاعر دی یا د دې دور فنکار دی چې نفرت په بیه واخلي یا سودا د ضمیر وکړي یا د دې دور شاعر دی یا د دې دور فنکار دی عبید تا پسې خفه دی عبید تا پسې لیوال دی عبید تا پسې ښه نه دی عبید تا پسې بیمار دی عبید هغسې بیمار دی یار عبید تا پسې بیمار دی خاشي او دغه څه نور شعرونه نور دي شعرونه ډېر زیات دي اورې مقصد د بانګه پوه چې دا وسوسې مې مدام زړه له راتلې دا وسوسې مې مدام زړه له راتلې چې ته زما په ژوند کې څه له راتلې چې به په تا څه تبصره کېدله یو دم به اوښکې مې باڼه له راتلې چې دوه میندې یو کولی نه شو نو محبته بېلتانه له راتلې میداني صاحب چې دوه میندې یو کولی نه شو نو محبته بېلتانه له راتلې مرګه نو زه خو ژوند وجلی یم مرګه نو ولې ما سپېره له راتلې ملنګه زه یوازې ګرمه نه یم ملنګه ته چې زه مومره له راتلې او دغه دوه شعرونه دوه درې شعرونه ته نور هم نوي دي چې نشه حرامه خودکشي حرامه نشه حرامه خودکشي حرامه ما ته څه چل د ژوندانه وښایي د خوب ګولو کې هم اثر ختم دی ما ته سهل د بیلتانه وښایي د شعرونه نور هم دي چې ستا نه وروستو مې په هېڅ چا باور نه و ستا نه وروستو مې بلا زړونه مات کړي ما پښتو کوله ته مې بیلې ما له خپله لاسه هر څه مې رات کړي او غم دې مدام په اوږو سور وړمه ځکه د ټول علم پیغور وړمه د مخ کاسه به مې بدرنګه نه وي چې مې د زړه دننه اور وړمه یو بې مخې د خاطر له مخه بلا تورونه لکه سکور وړمه زړه ته شوم د تنهایۍ غېږه کې هره شپه ځان سره انګور وړمه ما ستا د مینې نه توبه ویستلې خو الزامونه یو څو نور وړمه د خپل شهید ارمان مزار له ځمه ارمان لوڼې د خپل شهید ارمان مزار له ځمه مړاوي ګلونه درې څلور وړمه نه په سیالو نه په اختر کې بنګړي به لا ګیلې د یوې خور وړمه څنګ به نه په سیالو نه په اختر کې بنګړي به لا ګیلې د یوې خور وړمه څنګ به په هر ډګر کې وړاندې نه یم زه چې دعا د یوې مور وړمه څنګ به په هر ډګر کې وړاندې نه یم زه چې دعا د یوې مور وړمه عبید یم هغسې ملنګ پاتې یم ډېر ارمانونه به تر ګور وړمه او نوي څه شعرونه دي چې خلاص د مودو د انتظاره ښیو مطلب مې دا دی چې بېیاره ښیو خلاص د مودو د انتظاره ښیو میداني صاحبو مطلب مې دا دی چې بېیاره ښیو دا چې په خپلو پسې زړونه تړو وتلي دغسې د کاره ښیو چې ستا د وصل په ارمان پکې مرونو بیا خو لرې ستا د ښاره ښیو چې ستا د وصل په ارمان پکې مرونو بیا خو لرې ستا د ښاره ښیو خلک ترې نور مطلبونه اخلي پاتې د مینې د اظهاره ښیو تاسو چې خلک ترې نور مطلبونه اخلي پاتې د مینې د اظهاره ښیو چا به وجلي یو د بل پټس کې وخت خاموشه خو د زاره ښیو چا به وجلي یو د بل پټس کې وخت خاموشه خو د زاره ښیو عبید ملنګه مونږ په درد نه شیو عبید ملنګه بې خماره ښیو په دې ردیف کې یو بل غزل هم دی ډېر ورې خبرې نه کنه یاره مونږ خو ډېر د لرې نه راغلي یو یار چې بلا مو دو شو بیکاره یمه مطلب مې دا دی چې بېیاره یمه وخت زما سره حساب مه کوه وخت پښتون یم خو د زاره یمه ژوند رانه یو دوه خطا کړي صیبه زین کړی اس یم بې مهاره یمه او رښتیا وینا مې دښمنان زیات کړي چېرته به مړ په لویه لاره یمه رښتیا وینا مې دښمنان زیات کړي چېرته به مړ په لویه لاره یمه د لوږې مرم خو چاته سوال نه کوم غریب به یمه خو خودداره یمه د لوږې مرم خو چاته سوال نه کوم غریب به یمه خو خودداره یمه او عبید ملنګه څه بې وخته توی شوم د چا د تړ موخ ګداره یمه او څه شعرونه نور دي چې نوي شعرونه دي